په مصر کې پیدا شوی عجیب او جالب میانه یا مومیانه چې تاسو هر څه ورته وای. دا د بل ویډیو دوهمه برخه ده. په بل ویډیو کې ډیرو خلکو پوښتنه کوله چې مومی چی شته وای، نو تر ټولو مخکې مومیایي وپیژنئ. په پخواني مصر کې چې به کوم شتمن کس یا پاچا مړ شو، نو د هغه لپاره به یو رقم مواد تیار کړي وو، د هغه پر بدن به یې واچول او بیا به یې په سپینو ټوټو کې داسې تاو کړ او بیا به یې په تابوت کې واچوو چې ژر خراب نه شي. نو راځو اوس د خپل ویډیو خواته، او په ډسکرپشن کې مو درته ټیک ټاک د آی ډی لینک ښه، هلته هم موږ فالو کړئ. نو راځئ چې پیل کړو ویډیو. نمبر 3، لیډی رائے. د مصر پخوانیو ممیانو کې پیدا شوې دا ممی چې لیډی رائے ورته وایي، د نن څخه 1300 کاله مخکې د بین ټوم څخه راوباسل شوې ده. د دې تر پیدا کېدو وروسته ټول لرغونپوهان حیران ول، او د تحقیقاتو وروسته معلومه شوه چې 3000 کاله مخکې لیډی رائے د 15 کالو په عمر مړه شوې وه. او داسې معلومیږي چې دا په هغه وخت کې د یو مصري ملکې سینګارونکي یا نرس وله، کوم شي چې لرغونپوهان ډېر زیات حیرانه که هغه د لیډی رائے ویښتان چې تر اوسه پورې هماغسې روغ وو، او په هغه وخت کې چې کومه څه ویښتان ورته جوړ کړي وو تر اوسه پورې هماغسې وو. نمبر 2، دوهم رامسس. دوهم رامسس د مصر تر ټولو مشهور پاچا تیر شوی، او د نورو پاچاهانو په مقابل کې زیاته پاچاهي هم کړې. دی چې کله مړ کېدو نو د نوي کلو وو. رامسس دوهم یعنی فرعون په 1301 کال کې د مصر د یو کوچني کلي سقارا څخه پیدا کړی شو. د هغه ځای دی چېرته چې به د مصر پخواني پاچاهان، شتمن خلک او ملکې کېښودل کېدې. پوره نمبر خو یې چاته معلوم نه ده، مګر د ډي این اے ټیسټ او د څېړنو څخه معلومه شو چې دوهم رامسس د 1500 بچو پلار و. په 1940 کال کې معلومه شو چې د ده ممی خرابیږي، نو مصر غوښتل چې ده د درملنې لپاره پاریس ته یوسي. نو دوی د ده لپاره یو پاسپورټ جوړ کړ، ځکه چې د فرانس د حکومت پر اساس که هلته مړی او که ژوندی چې ورځي باید پاسپورټ ولري، او دا د نړۍ لومړی پاسپورټ دی چې د یو مړي لپاره جوړ شوی دی. نمبر 1، توتنخامون یا کینګ ټټ. د دې پر پیدا کېدو سره یې پیدا کوونکي حیرانه نه وو، بلکې ټوله نړۍ په حیرانه وه، ځکه چې د توتنخامون تابوت چې د کوم ځای څخه پیدا شو هغه ځای د ځمکې لاندې 40 فوټه د ځمکې لاندې وو. توتنخامون د پخواني مصر تر ټولو کوچنی پاچا وو چې په 9 کلنۍ کې پاچا شوی وو. د ده ممی په 1902 کال کې د کینګس ویلی څخه پیدا شوله، چې د ده ممی سره بې شمېره خزانه هم پټه وله. په 19 کلنۍ کې مړ شوی د دې پاچا په اړه داسې ویل کېږي چې د ده په قبر کې جادوي طاقت موجود دی چې د ده او د ده د خزانې ساتنه کوي. لورډ کرناون هغه شخص دی چې د توتنخامون د قبر په لټولو کې پیسې ورکړي. په حیرانۍ سره د کینګ ټټ د ممی د پیدا کېدو نه یو څو ورځې وروسته لورډ کرناون د یو ماشي تر چیچل کېدو وروسته مړ شو. نو ملګرو، ویډیو تر دې ځایه وه. تاسو ته کوم یو ډېر جالب ښکاره شو په کومنټ کې ضرور وایئ. تر بیا د خدای پامان.